پیغمبر علیه الصلاة والسلام به صحابه ته د څلورو شیانو درس ورکاوه. هغه څلور شیونه نه قرآن مجید یو صورت ته، نه د قرآن مجید یو آیاتو، خو ابو هریره رضی الله تعالی عنہ فرمایي موږ ته به داسې درس راکاوه، د څلورو شیانو به راته داسې ذکر بار بار کاوه چې څنګه موږ ته د قرآن مجید یو صورت پې راته بار بار تکرار کاوه چې موږ ته یاد شي. دقه رنګې دا څلور خبرې به موږ ته بار بار کولې. او هغه څلور خبرې دا انتهایی د انسان بنیادی چې کوم اشیا دي، د زندګۍ چې کوم مقصد دی، هغه څلور شیونه دا هغه دي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام صحابو ته د هغې درس ورکړی دی، بار بار یې ته ذکر کړی دی. دا هغه اشیا دي. ګوره د تمامې زندګۍ خلاصه او د تمامې زندګۍ نچوړ دا د انسان مرګ دی او قبر دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته څلور شیونو نه د پناه دپاره چې دې څلورو شیونو نه تاسو پناه غواړئ، بهر په دومره پورې ووې چې کله تاسو مونځ کوئ د آخر تشهد، چې کله تاسو څلور رکعته مونځي نو آخري تشهد کې یا 2 رکعته مونځي او په آخري تشهد کې چې کله تاسو اشهد ان لا اله الا الله ووایئ او اشهد ان محمد رسول الله، نو د هغې نه وروسته تاسو دا څلور دعاګانې غواړئ. یو دعا اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر. اول دا دعا کوئ چې موږ یا الله د عذاب قبر، د قبر د عذاب نه یا الله موږ وساته. لاوله دعا ته دا وښوده، بار بار به راته وښودله. دویمه ورته وفرمایل اللهم انی اعوذ بک من عذاب جهنم. یا الله موږ د جهنم د عذاب نه وساته، د جهنم د سختو نه، د جهنم د عذاب نه موږ وساته. نو اول ته قبر یاد که، بیا ته جهنم یاد که، بیا ته وفرمایل اللهم انی اعوذ بک من فتنة المحیا والممات. یا الله د ژوند او د مرګ د سختو نه یا الله موږ وساته. چې کوم فتنې دي په زندګۍ کې، کوم سختې دي په زندګۍ کې، په مرګ په هغه وخت کې یا الله دې سختو نه موږ وساته. او څلورم چې هغه د ټولې زندګۍ مقصد هماغه دی. ورته وفرمایل چې انسان کله مړ کېږي او آخره خاتمه خراب شي نو بیا ټول اعمال به دې کړي، نیک نیک اعمال، لیکن هر څه به خراب شي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته وفرمایل څلورم تاسو وایئ چې اللهم انی اعوذ بک من فتنة المسیح الدجال. یا الله موږ د دجال د فتنو نه وساته. ګوره دا څلور دعاګانې دي چې صحابو ته پیغمبر علیه الصلاة والسلام بار بار درس ورکړی دی. یو تاسو که په عربۍ کې نشئ ویلی نو پښتو کې اسانې دعاګانې دا دي. تاسو داسې وایئ یا الله موږ د عذاب قبر، د قبر د عذاب نه یا الله موږ وساته. یا الله د جهنم د عذاب او د سختو نه موږ وساته. یا الله د ژوند او د مرګ چې کومې سختې دي یا الله دې نه موږ وساته. یا الله د دجال چې کوم چال دی، د دجال چې کوم فتنه ده یا الله د هغه فتنې نه موږ وساته. نو دا څلور دعاګانې صحابه ته به بار بار د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې څلورو خبرو درس ورکاوه. څنګه چې یو د قرآن مجید یو آیات صحابو ته به ښوده، دقه رنګې دا دعا ته بار بار ښودلې ده. نو په دا تاسو هم وایئ، څوک چې ملګري دي هغو ته هم وایئ چې هغې هم وایئ، ځکه دا څلور تاسو ما وایئ دا د زندګۍ مقصد هم دی چې تا ته الله رب العزت د قبر د عذاب نه پناه درکړي، د جهنم نه پناه درکړي. دغه رنګې د ژوند کې چې کومې فتنې دي، مرګ وخت کې چې کومې فتنې دي، د هغې نه تاله الله پناه درکړي. نو دغه ژوند کامیابي ده. نو دغه ژوند مقصد دی چې ته دنیا ته راغلی د الله د رضا دپاره چې الله رب العزت راضي کړي. او دا د دې څلورو خبرو بنیادي وجه ده. نو دا تاسو هم غواړئ دغه رنګې مخکې د ملګرو سم شیر کړئ چې هغې هم وایي الله رب العزت په تاسو ټول له ثواب درکړي.